زبالنا ورکوم یو داسې مداح رسول ته چې ډېر کله تاسو د هغوی اواز اورېدلی دي خو د نعتخوانانو اواز بعضې نعتخوانان چې کوم دی صرف اواز کاره کوي او بعضې د زړه د درد نه لګوي نو یقینا قاری سمیع الرحمن بلبل سرحد حافظ سمیع الرحمن مدني صاحب چې د دې قوم دپاره کوم نظم تیار کړی دی تاسو به ووینئ چې د زړه د درد نه کوم اواز راوباسي حافظ سمیع الرحمن بلبل سرحد شوق و محبت سره درود شریف وایي درود شریف شوق محبت سره وایي صلی سبحان اللہ شوق سرا مین سرا محبت سرا سبحان اللہ د جوړې د مور په شان مدرسه دا دا هر یو عالم میزبان مدرسه دا نو اتلا خو پیدا کی مدرسوں کے دا اللہ دا دن پاسبان مدرسہ دا یکای دنیا دا کفر غانی تباہی یا بیانا ہم پہ نہربان مدرسہ دا سبحان اللہ نو بید دین سالان کلا جوڑی گی او جوڑی دول دین سال مدرسہ دا جہان مدرسہ دا سنو اے سراجا مدرسہ دا امن زیدے امنیت دا کل جہان مدرسہ دا انوار القرآن کے چمے فلس مزیدار انوار القرآن کی چمے فلس مزیدار دے نزول رحمت نو
شورو قطار قطار دے نزول رحمتنو بشورو قطار قطار دے انوار القرآن کی چمی فلس مزیدار دے انوار القرآن کی چمی فلس مزیدار دے نزول رحمتنو بشورو قطار قطار دے باران رحمتنو دے اوصاف لی بزادا سبحان اللہ باران رحمتنو دے اوصاف لی بزادا راغلی عالمان دی معترہ پی دنیا دا ختمنا دا قرآن دے دولالم پہ خوشبودار دے نزول دا رحمتنو پی شورو قطار قطار دے انوار القرآن کی چمی فلس مزیدار دے نزول دا رحمتنو پی شورو قطار قطار دے مفتی سے بیار آمد چدی یا گل دا گل ستانا مفتی سے بیار آمد چدی یا گل دا گل ستانا مولانا سے گوھر شاہ چدیو در مجاہد زوانا اوزار شیخ بطوال استال سفق فی النرام دے زار شیخ بطوال استال سفق فی البیدار دے نزول در رحمتنو پی شورو قطار قطار دے انوار القرآن کی چمی فلس مزیدار دے نزول در رحمتنو پی شورو قطار قطار دے محسنو دل سابق سے چدا علم بل مشان دے سبحان اللہ محسنو دل سابق سے چدا علم بل مشان دے مولانا سے رشم خان چدیو گلد گلستان دے مولانا سے رشم خان دا جمعیت کلی ملال دے مفتی عبد الرؤف صاحب مالیار دی گلزار دے نزول رحمتنو بشورو قطار قطار دے شیخ بطوالو خصوصی در بیسام دے خاص مسجد قابلہ منور پدی پیزان دے قاری محمد شعیب سے خوشبودار دے قاری محمد شعیب سے خوشبودار دے نزول رحمتنو پی شورو قطار قطار دے یہ داخ کلی حس قدرتی رابان بگران دی سبحان اللہ یہ دا باز خو بی خرابان بگران دی او انگریزان چپا لندن کی تیریگی او دا پگڑے او دا پٹکرابان بگران دی مجنون یما د جانان د وطن سپیرا باندې ګران دی
نو زیسرار دا اوسنی دور مجنون یما دا جانان دا وطن سپیرا باند گران دے نیم پر دیوائی دا دستا سنک بختی دا نیم پر دیوائی دا دستا سنک بختی دا اللہ مقدر کڑی دیر افکلی رنائی دا ناتوان سمی رحمان وائی دا دی قدر پکار دے ناتوان سمی رحمان وائی دا دی قدر پکار دے نزول دا رحمتنو پیشورو قطار قطار دے نزول دا رحمتنو پیشورو قطار قطار دے انوار القرآن کے چھمی فلس مزیدار دے نزول دا رحمتنو پیشورو قطار قطار دے نزول دا رحمتنو پیشورو قطار قطار دے